پاکستان او مقاومتیان د افغان حکومت پر ضد لاس یو کړی او هند سره اړیکو یې ورباندې خوبونه حرام کړي. خو دا چې ولې نو جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. مقاومتیان چې تیر کې ځانونه د پاکستان ضد ګڼل، خو او چې اصلي څیره یې رسوا شوي او خلک ورباندې پوه شوي، نو هر هغه خبره کوي چې د پاکستان پوځي رژیم یې کوي. د افغانستان او هند په اړیکو د پاکستاني چارواکو له نیوکو وروسته اوس تازه خبر دا دی چې د افغانستان د ژغورنې لپاره د مقاومت عالي شورا طالبانو ته په نوي ډیلي کې د افغانستان سفارت د سپارلو په اړه د هند پریکړه بیړناکه بللې ده. دغه شورا په سیمه او نړۍ کې له طالبانو سره د اړیکو د عادي کولو او تعامل په برخه کې د امنیتي او ټولنیزو پایلو په تړاو خبرداری ورکړی دی. دغه شورا د شنبې په ورځ په اعلامیه کې د طالبانو سره د اړیکو د عادي کولو او د افغانستان د ډیپلوماټیک استازولۍ د سپارلو په برخه کې د افغان ولس له تمو لري او د افغانستان له عیني واقعیتونو سره په ټکر کې بللې ده. د مقاومت شورا په باور له طالبانو سره تعامل او د هغوی پیژندنه به په سیمه ییزه او نړیواله کچه جدي، منفي او نه جبرانېدونکې امنیتي او ټولنیزې پایلې ولري او د تلپاتې سولې او د نړیوالو اصولو پر بنسټ د نظم د ټینګښت لپاره د نړیوالې ټولنې هڅې به زیانمنې کړي او همداراز دغه ډله به د لا ډیرو ویجاړونکو فعالیتونو ترسره کولو ته وهڅوي. دغه شورا وایي د نړیوالو حقوقو بنسټیز اصول او د ملګرو ملتونو د منشور غوښتنې دا څرګندوي چې د دولتونو پیژندنه او د ډیپلوماټیکو اړیکو ټینګښت باید د حقوقي مشروعیت، د ولس استازیتوب او نړیوالو ژمنو ته د ژمنتیا پر بنسټ وي او همداراز زیاتوي د طالبانو ډله د نړیوال رسمیت پیژندنې د نشتوالي او په افغانستان کې د بشري حقونو او نړیوالو قوانینو د پرله پسې او ښکاره سرغړونو له امله نه دا شرایط لري او نه یې کله لرلي دي. دوی ویلي موږ له هند دولت څخه چې د افغانستان د ولس پخوانی دوست دی تمه لرو چې د تاریخي او کلتوري ګډو اړیکو او د افغانستان د عیني واقعیتونو په پام کې نیولو سره له افغان ولس او د هغوی له واقعي استازو سره خپلو همکارۍ ته دوام ورکړي. افغان حکومت بیا وایي چې دوی د هیواد ریښتیني واکمنان دي او هر چا سره نیکې اړیکې پالي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.